داز کې یو مشر خبره وکړه چې دا څنګه کسون چې پوتي دا غوډي کول وړاندو وسایي خو نه یو بوس ولې دې مقصد ده چې یو بوس نه دا چې دا یو بوس دی اته دا ټول کاروبار ختم شي په اته دا ټول آمدن په ختم شي داز کې دای په ډر سره غوړی دې په ډر نه دته نه په آمدن دا داز کې دې مو وسایل دي پرې مو ته یو یو ګروپ وړایو دا خبره مو ته وکړه چې 30 سکوير کیلومتر 30 سکوير کیلومتر دا لیس خالی اف دبلیو خوستای دا 30 مربع کیلومتر زون ته سریای 30 مربع کیلومتر هو ودا شي بدر په تاسو شو دا د تو سه لیس خبره دا په تو سه مو ته چې کومه موعده د تو سه کوم سره شوې دو ودا باندې میشت سمالګرسکی دې سره با خبره کی دا راته پرځي یو فورم به د دې نه پرځي دا که څه خدای ګل کا پیکو دا هو আজি کای په کاغذ شد دا شایل کرای دا کوم ته یو شای په پښ کړای دا دا په هول نه دې کمباله په غلاس تر شوای دا د غنل په غلاس تر شوای دا فارا یو تر شوای دا دا یې سایت مو دې وسایل خلاص کړای دا نکړای په خبر دا نو کوم په خبر دا نو دا دي کایو کول ته سمیا په خبر دا وو دي کای چې په شاور په کتابه شه دي محکمې په کتابه شه وخت به دي دې ته ټول لزیرا دی ورکړی دي و دا دي خبر دا دو چې کیم مقصد ته پردای رو وای آشنای دې ټیک ټاک لګیا دا دې غلې ته پر لای رو وای دای غلا دا ټیک ټاک شه نکړای وو اما دې نه مخته مقصد وو نه ایس مقصد ته ای هوا خبر دا چې په دا ته هات په دا ته فاک په دې بلای په دې خبره نه مشه جوړه وی دا یو ګار د سیو په دا غایت فاک په دا غایت هات په دې بلای مش دې یار د سیو خوي چې ته مې په لی وکا د زون اسلام وکا یو خبر نه دو چې دا خطور د ملک پالیسی دو په دا چې به دې جرنل څنګه اختیار یا د کور کمانډر په پداسې څنګه اختیار وي دا پالیسی د اسلام آباد نرسی د جیشکیو نرسی دی دا ځکه یې خالي نفس کوي پلان د دې د مشورو دی دا خو بیا په دا لون د خلکې شا یو نیم سړی داسې وي چې هغه د خپل فایل د کوونکي دپاره لس کې دوه قدمه تیزیا کړو دا موجوده دا ځکه یې کوم کاس یې شکشنولی ده دا دغه لون ده کاس ده دا ځکه یې پالیسی ته دا ته مې چې تاسو دا امر ستر شوی نه دا دا د کیسه لري چې نو څنګه دا د خپل پالیسی چې لري پالیسی به پوسه نه ته د پندای نه راځي خدای د خپل پښین چې لپاره لږ کې دوه کده ماتیز او پالیسی د خپل فایده خټه پړه کوي بهرحال د ټولې ته به مشوره کې فل حال او دا مو جدا وخت نشه نه چیرې ته شادت خبره کوي نه مې چیرې ته شادت کړای دا اونه مې چیرې تشدد ته اراده شته نیش وګورم.